قلبي قلبی اطمینان او د نفس تزکیه. پروردگار عالم جل عظمته د حضرت ابراهیم علی نبینا علیه السلام د استدعا د حکایت په باره کې فرمای قلبی اطمینان او د نفس تزکیه. پروردگار جل جلاله د حضرت ابراهیم علی نبینا علیه السلام د استدعا د حکایت په باره کې فرمای سورة بقرة آية دريم قال ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. سورة بقرة آية رسول نحفل دوسم ترجمہ او یاد کا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہا وقت چووی حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ السلام اے رب زما وخی ماتا چترنگ تمڑی زوندی کے اللہ جل جلالہ ویل آیا استا علم ظاہری نستا پزوندی کولو دی مڑو باندی. وویل حضرت ابراهیم ترجمه او یاد کا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم هغه وقت چه وویل حضرت ابراهیم علی نبینا علیہ السلام اے رب دیما وخه ماتا چه څنګه تمڑی زوندی که اللہ جل جلاله وویل آیا ستا علم نست پزوندی کولو دی مرو باندی یعنی علم العین سوالیا. حضرت ابراهیم علی نبینا علیه السلام په جواب دی پروردگار خپل کی عرض کوي چې اے پروردگار زما پوره یقین ده خو دا دی دی دپاره غواړم چې زړه مې مطمئن شي. نو اوس غور وکړئ دی تحقیق ته حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او اکثر علماء او اکثر علماء دی کلام وای چه اصل دی ایمان زیادوالی او کموالی نمی. نو اوز غور روکی پا دی تحقیق تا حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او اکثر علماء دی کلام وای چه اصل دی ایمان زیادوالی او کموالی نمی. چه اصل ایمان زیادوالی او کموالی نمی. او ایمان دی طول پیغمبرانو علیه السلام او امتیانو پا اعتبار دی نفس سر برابر مگر پا اعتبار دی وصف متفاوت او مغایر. دا موضوع په کتاب دی الهی حکومت کې په تفصیل وګوري صفحه 340 دی ایمان دی زیاتوالی او کموالی علمی څرنه. امام صاحب داسې دلیل راوړي او وایي چې د اعتبار وړ ایمان خو هغه دا چې د جزم او یقین مرتبې ته رسېدلی. امام صاحب داسې دلیل وړاندې کوي او وایي چې د اعتبار وړ ایمان خو هغه دا چې د جزم او یقین مرتبې ته رسېدلی او حال دا چې د جزم او یقین تر مرتبې بله لوړه مرتبه اصلا نسته چې زیاتوالی تر هغې مرتبې متصور شي او همدارنګه تر دغې مرتبې کموالی اصلا نه خو جایز ده او نه د قبول وړ ګرځېدلی شي ځکه چې که د جزم او یقین تر مرتبې کم شي نو شک او زوین به منځته راشي او دا قسم ایمان د اعتبار وړ نه ده. نو اوس که
po porta mubarak ayat ki gauru ku malumi gi che po mu'min ki di iman po lihaz dua shayam mawujud di yau nafs iman au bal di iman wasat no us ko po porta mubarak ayat ki gauru ku malumi gi che po mu'min ki di iman po lihaz dua shayam mawujud di یاو نفس ایمان ده او بل دی ایمان وسط او اطمینان پا نفس ایمان که خو زیادواله او کمواله راتله نیست نو معلومه ده چه پا وسط او اطمینان که لجهت دی حصول دی باطنی تزکیه او قلبی مشاهده زیادواله او کمواله منست راضی لکه چه حضرت ابراهیم علی نبی علیه السلام کو اصلا کامل ایمان درلود یہ خو کامل ایمان درلود مگر دی عینی مشاهدی استدعای کول ترچو اطمینان او باطنی جلائی لا زیاد ہے او امت تا پا دی بارا درس ور هم دارنگا بهتری دی ایمان دیو شخص پا بل چا باندی پا اعتبار دی وسب او اطمینان او باطنی تسکیه سرا منتر آجی لدی قبل حضرت مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دی ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ایمان تا پتول امت ترجیح ور کرده فرمائی لیتی لوزن ایمان ابو بکر بسائر الامت لرجع لکچ انسانی نفس همیشہ اماره بسول چه انسان فحشاو او منکراتو تا حسوی لکه قرآن عظیم شان فرمائی فَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى او پس هر آغا چوک سی دی اللہ جل جلاله والا مقام تقا وبرد او نفس لحوا او اماری امارگی تقا یعنی لباطل خواهشات تقا منی که نو جنت دید زای سپارا درسما سورت عما و ناجات او پتو ترجمه او پس هر آغا چوک سی دی اللہ تعالی والا مقام تخو برید او نفسی لحوا او امار گی تخو یعنی لباطل خواهشات تخو منی که نو جنت دیده جای ده سپارا اما سورت و ناجات او دی امارا بسو نفس دی باطنی تزکیه او اطمینان قلبی سر پا نفس لواما او بالآخره پا نفس مطمئنه بدلی لکه چه اللہ تعالی جل علا شانه فرمائی اے مطمئنه نفسا وگرزل دنیا تخا فطرف دی رب خفل فداش حال که چه راجی او خوخ بویت لاللہ تعالی تقا جل جلالهنا او فرق بوی اللہ فرق لتا تقا بیا داخل سا زما پا صالح و بندگانو که او داخل سا پا جنت که پا حقیقت که باطنی تسکیه او تسکیه شرح صدر او قلبی اطمینان او یاد نفس سی مطمئنه مراتب او مقام دی اوامرو دی اتیان او نواهی دی اجتناب تخا دی ذکر پو واسطا پا طریقه دی عشق او محبت سرا منست را دی
لکه چې الله تعالی جل علا شانه فرمای الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله إلا بذكر الله تطمئن القلوب فاكتو ترجمة دغرجو كونكي آغا إيمان داران دي دغرجو كونكي آغا إيمان داران دي چه مطمئن كيگي زرون دي دوي دے چیختن تعالی پا ذکر بان او پا دی پورا اوپوئی گی او خبردار اوشی گی چی دے خدای جل جلاله پا ذکر سرا زرون اطمینان پیدا کی یعنی اطمینان او حیات قلبی پا ذکر او محبت خاصا سرا چی فرمائی محبة الله ومحبة الرسول الله صلى الله عليه وسلم الطان همان روح الإسلام فسهلة سرى منديك أو الطان همان روح الإسلام فسهولت سرموندی ذکر چی دی خدای جل جلاله ذکر دی زل قوت او زوند او رنا او اطمینان منست راولی دی زل آینه سپاکی دی هر قسم زنگ او تلویز او تلویت تلویز تخه زل دوباره بیا خلاصی او صلاحیت ور بکی او دی شرح صدر یعنی دی سینی دی نورانیت او پر او دی پرانستلو سبب گرد دی غرائزو دی لطائفو دی تنویر او پر ذکر سرا دی جاری کی دو صلاحیت پیدا ويسر بصاحبه في كل حال من الأحوال حتى تردي سيدك أنك تراه أي بالمعرفة والإطمئنان مقام رشي أو بلدغ علي مقام نور أو دغ علي مقام نور لعبد في الدنيا وفي قبر ويوم الحشر وبه يزين ظاهره باطنه وبه يزين أعمال العبد وأقواله ويزيل علة القلب وينبه القلب ويسمره المعارف والأحوال الجلية والها نورا وهو رأس الولاية والكمال وما لأيمان الدستور يثبت حياة المسلم من ميلادة إلى ممات والإسلام منهج الدين الدنيا وهو يجعل الإنسان في رعاية ربه ويجعل المسلمون المؤمنون في مدارج العالية في دينه والدنيا كما قال سبحانه وتعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وأيضا قال سبحانه وتعالى إن الدين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.